ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يزمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أزمن له الجنة وقال من صمت نجاه او کما قال عليه الصلاه والسلام صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم گرانو کتونکو پروگرام حيال الفلاکی د پی ٹی وی نیشنل اترفا تاسو ته تا هرکلی وایم زمون د دینن پروگرام موجود ده د جبهه حفاظت د الله جل شانه په مونږ او تاسو باندې بشماره نعمتونه دي پدغه نعمتونو کې د الله یو نعمت هغه د جبه هم دی چې رب کریم ارشاد فرمایلم لم نجعل له عینین ولسان و شفتین آیا مونږه د انسان لپاره د وستر کې نه دی ور کړی آیا مونږه د انسان لپاره د دجب او شونډې نه دی ور کړی نو د اجبهم الله جل شانه په دې خپل نعمتونو کې شماري او دا جواب د الله نعمت د زده مونږ سره د الله د طرفنه یو امانت دی او دا امانت حفاظت کول پکاروي او هغه په ختریکي سره هغه ساتل پکاروي همدا جواب د انسان د جنت د تللو سبب هم ګرځي او همدا جواب د انسان د جهنم د تللو سبب هم ګرځي زکا څنګه چې مونږ تاسو نن په دنیا کې ګورو چیرې را د هر ځای د هر ادارې د طرفا س جاسوسان مقرر وی او هغه زمونږ استادو د خبري او زمونږ استادو د کړول د نوټ کوي زمونږ استادو ډېر په ير سره خبره کوي ډېر په احتیاط سره خبره کوي چیرې فلانکي ادارې والا فلانکي ادارې والا انټليجنس والا د هغوی کارنده ناستي دی او زمونږ استادو د خبري د محفوظه نكي او د نوټ نكي همدا غ شان د الله جل شانه او د طرفه په مونږو تاسو باندې کرامن کاتبين مقرر دي ما تاسو ته تا خطبه کی او ایت الستلو الله فرمای ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد دا انسان هیڅ یو وینا نه کوي او لفظ دخلنا نوباسي مگر د سر از مونږه فرشته تیار نه ستيدي او هغه کرامن کاتبين د د هر هر عمل او د د د هره هره ونه د لیکي او د محفوظه کی نظم او استاد جب هره هره خبره د محفوظه کی د یو یو لفظ زما او استاد چکم د نو د محفوظه کی هم ددی جب په وجه سرما او تا د جهنم د جنت مستحق هم غرزو او هم ددی جب په وجه سرما او تا د جهنم مستحق هم غرزو یو صحابي راغله لو جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم تعرض کئ یو باندې صحابي ده يا رسول الله علمني عملا يدخلنا الجنه يا رسول الله ما تداسي او عمل اخايچ هغه عمل ما جنت تداخل کئ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دی صحابتا نورهم د خیر کارونه اخودل لک ورته فرمایل یو غلام آزاد کا دغه شان نبی علیہ الصلات والسلام ورته فرمایل چاله یو دشودو والا چلې ورکا چې دغه په کار راشي نبی علیہ الصلات والسلام ورته فرمایل اوگیل خوراق ورکا تگیل او بو ورکا امر بالمعروف نهی عن المنکر کا کددی یو طاقت ہم نو جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابی تو فرمائل چی فکف لسانک نو بیا تخپل جب بند اساتا الا من خیر یعنی تپ دے جب باندے خبر مکوا مگر دا خیر خبر پا دے خپل جب باندے اوکا عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ددی دی پا حقلا حدیث مبارک کے رازی یوزل جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم د صحابه و سره په مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کې تشریف فرما دي نو جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمایل اوس چې په دې دروازه باندې کمی او بنده داخل شینو دغه بنده به جنتی وي صحابو مونږ وکتل نو په دغه موقع باندې عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ را داخل شول نو یو صحابي و چې ز عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ په せی شولم او ما عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ تعرض اکللو چی جی تاسو ما تخپل عمل اخائے دستاسو کم داسی او عمل دے چی داغی پو جی جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم افرمال چی دا بند جنتی دے نو عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ راتو فرمال چیز دیر کمزور یم زما خودا سی خاص سا عمل نیشتا دے البتا یو دوه خبر دی چې پاږې باندې زاد الله نه امید ساتم چې دا خبر به مال نجات او خلاصي ورا کوي یو دا چې ز د شپې او د کی ګمانو ز سلیمت الصدر یما سلیمت الصدر سمانه یعنی زما سینه سالم وي زما پسینې د چا د پاره بغض کینه حسد دانه وي نن خوچه مونږه د شپېو د کېګو نو زمونږه استادو سيني هغه د یو بل سره د بوغزنا د کینې نه د حسد نه ډکی وی نو یو خو زم ما د عمل دې چې زکله د شپېو د کېګا منو ز سلیمه تو صدر او د کېګا ما چا ته هم ز پسینه کې سبغه ځو کېنه نه ساتمه او زه د ټولو د پارا د معافې اعلان کوم چې ما سره د چا سبد شوي دی سوزیا ته کړی هر ټولو ته الله ما معافی کړی زماره طرفا هغه یې تبخنه ده او دوی مو عمل زدا کوم چې زدا لاياني خبرو نزان ساتم کنه لکه نن مونږه تاسو وګورو نو مونږه زیات تر په دې جواب باندې لاياني خبره کو چې د هغې حصې فایده نیو نی اوخروي فایده وینی دنیوي فایده وی بعض وخت کې مونږ صرف د مزاح لپاره د بل چا د خندولو لپاره مونږه تاسو لاياني خبره کو دا لاياني خبره هم ز مونږه استادو د هلاکت سبب ګرځي حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم د ته وصیتونه فرمایل نو بیا ورته جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمایل چې تا د خپل جبه حفاظت کو نو معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ عرض با کی یا رسول الله دا مونږ چې په دې جبه باندې دا کومه عامي خبره اترې کوه آیا په دې جبه باندې به همز مونږ مواخذ کیږي جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور تو فرمائل مور دے پتا برا بعد دا کے با نبی علیہ السلام سلام خوشتابه په توربان صحابو ته داسې کلمه استعمال ولل کظم دا مشران وي ملشي او داسې شې داسې شي نو نبی له صلاتو والسلام ورته فرمایي مرد پتا بورا شا هم ددی جبي دوجنه یو انسان د جنت ته همزي او هم ددی جبي دوجنه دا, دا انسان د جهنم ته همزي د بوخاري شریف روایت دی جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی بعض وخت کی یو انسان یو خبر او کی خوده دغه خبر لا سخاص اهمیت نور کای یعنی بس دی وی یو خبر او وشولا خود دغه خبر د الله جل شانهو در ازمن دی خبر وی دغه خبر باندې دی الله جل شانهو جنت تبوزی او دغه خبر د د جنت دتللو سبب وګرځي او باز یو وخت کی یو انسان په جبه باندې یو او خبر اوکی خو د لغه خبره پروا نه کوي بس د جبنه یو خبره او, خبر او باصلا د سه سره خاص اهميت د خبره نه ور کوي لکن دغه خبره د الله د ناراستیا خبره وی د دغه یو خبره په وجه سره حدیث مبارک کی راضی د په جهنم کې دمر لري پروازي لکه د مشرق نواخ له تر مغرب پورې چسمره فاصله ده غوري بازي زمونګه مسلمانانو ورونه هاغه د جبه د قنچې په شانتي استعمالوي بس ټولو رز د جبه لګیاوي غوري حديث مبارک کی رازي زیات تر گناهونه هاغه د جبه د وجي کی مونګه د لاس خپو د سترګو غوګونو والا هاغه خو گناه غنو لیکن د جبه والا گناه مونږ نه نه غنو حالان کې زیات تر گناهونو د جبې د وجې ناصاديريږي لکه غيبت د جبې د وجې ناراضي او دغه شانته تهمت د جبې گناه ده او دغه شانته چغلي د جبې گناه ده او دغه شانته فحش خبرې کول د جبې گناه ده او دغه شانته چاته کنزل کول د جبې گناه ده ګورې د دې چې بي ګناهونه ډېر زياد دي او همدا جباده کله کا انسان پدې جبه باندې کلمت وېب وي وی پسل کې تصديق کړي همدا جباده انسان جنت تبوږي او همدا جباده خدا نه خواسته پدې جبه باندې داسې یو او خبره اوکړه چې هغه د کفر خبره ده هم دې جبې په وجه سره ده باندې دا چې کم د نو جهنم تزي سفيان ابن عبد الله سقفي رضي الله تعالیه جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تعارز کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاسو زما په حق لا کوم خبر نه ډیر یریګه یعنی تاسو کوم یو خبر د چاغه خبر به ما هلاک کئو زما د هلاکت بوي نو جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ورتا او فرمایل چې دا جبا خپل جب مبارک جب تشارہ جب خپل ادا پہ حفاظت کے اُساتا جب خلک جہنم طرفی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ہو خدمت کے حاضر شلو نو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا خپل جبه مبارک نه ویلې دا او دا د ځان راکاګي او راکاګي زورونه ولا ورکی نو عمر فاروق رضی الله تعالی او ارتعز کئ ما غفر الله لک امیر المؤمنین مکوي د تاسو سره کوي الله جل شانه او د تاسو تبخنه او کی دا ولي ځان له تکلیف ور رسوي نو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی او تو فرمایل و یاذا اوردن الموارد همدا جبدا چې دا جبہ دا, دا, دا انسان لره او دا مال لره چې کم دینو د حلاکت زینو تور اچوي ښا نو همدا جبدا انسان لره حلاکت تور غرزي ښا دا جبہ دا د انسان پزړه کې داسي سورې کوي چې د تلوار گزار داخه په مرهم او په دارو باندې روغيږي لکه د جبه گزار د دا په دارو او په مرهم باندې هم نه روغيږي نو مونږه تاسو لپاره دي چې مونږ د خپل جبه حفاظت کو ان شاء الله د جبه چې نور کم ګناهونه دي چغلي و غیره هغه باندې بیا آئنده سیشن کې ان شاء الله خبر وکم الله دې مونږه تاسو ټول او ته تا په دې باندې دا پورا عمل کولو توفيق رانصیب کئ واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين